پاکستان ته د افغان امنیتي چارواکو له سفر څو ورځې وروسته دا ځل د پاکستان پلاوی افغانستان ته راغلی. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت مرستیاله د دغه پلاوی مشري کوي او وایي دا سفر له پاکستاني لوري سره د افغان امنیتي چارواکو له وروستۍ لیدنې سره هیڅ تړاو نه لري. د کابل او اسلام آباد اړیکو سربیره د اسلام آباد او واشنګټن اړیکې په وروستیو اونیو کې له لوړو او ژورو سره مخ شوي دي. د افغانستان په لویو ښارونو کې ترهګریز بریدونه د دې لامل شوي چې افغان امنیتي چارواکي د هغو کسانو مخه ونیسي چې په پاکستان کې د افغانستان د ناامنه کېدو هڅې کوي. د پوځي چارو شنونکي په ان اکثره مهال ترهګریز بریدونه پر اسلام آباد واشنګټن د فشارونو له کبله زور اخلي. سلام محمد خیر زه زبي سادات یم او تاسو له تلویزیون ارمانه تودې خبرې خپرونې لیدونکي یاست. زموږ بحث همدې موضوع ته ځانګړی شوی. زموږ سره په دې بحث کې میلمانه دي د ولسي جرګې غړی عبدالجبار قهرمان، لیکوال او ژورنالیست نبی مصداق، د سیاسي چارو شړونکی فضل رحمان اوریا او د خلکو د ملي محور غړی ډاکټر نعمت الله نعمت. تاسو کله لاسو خوند په خیر راغلی. خرمان سوال راځم تاسو ته، د افغانستان او پاکستان ترمنځ دا ډول کتنې او دغه سفرونه د دواړو هیوادونو ترمنځ سیاسي کړکیچ له هل سره تر کومه ځایه پورې مرسته کوي؟ په دغه اقلا د تیرو ولس کلونو کې ډېر زیات سفرونه شوي دي، پلاوی تللي راغلي دي، حتی د حکومتونو هم دا ډول د ولسي جرګو د ملي شورا استازي سره تللي راغلي دي، خو هغه ډول چې لازمه ده نتیجه نه ده ورکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی لیدونکو ته خپل ګرانو د میز میلمنو ته تاسو ستاسو تخنیکي همکاران ته خپل نیکې هیلې او سلامونه وړاندې کوم. وعلیکم السلام. رښتیا هم ستا د خبرې په تایید سفرونه ډېر وسول، ډېر کلونه کېږي چې سفرونه دي، حتی د جمهور رئیسانو په کچه، د صدراعظمانو په کچه، د اولې ردې د استخباراتو د مسؤلینو په کچه. ولې په دې اواخرو کې دا سفرونه د نورو سفرونو څخه بعضې ځانګړتیاوې لري؟ که سړی دا ځانګړتیاوو ته لږ ځیر شي، کیدای شي د نورو سفرونو څخه متفاوت وي. ځانګړتیاوې څه دي؟ اول، دغه اوسنی موقف چې افغان حکومت د پاکستان په متعلق نیولی دی، دا د ستایلو هم دی او دا ډېر وختونه دومره کلک دریز د پاکستان په متعلق باندې زموږ د افغان حکومتونو له خوا څخه نه نیول کېدی. دا یو. دوهم، دغه څوک چې په افغانستان کې د افغانستان حکومت حمایه کوي، نړیواله ټولنه خصوصا ایالات متحده امریکا، د هغوی هم دغه اوس خو پیلن د الفاظو تر کچې پورې دا فشارونه دا هم په خپل ذات کې تر اوسه پورې حتی دغه د الفاظو په کچه هم نه و مطرح شوي. او زموږ آیتان چې هم ځي هلته ډېر لوڅ او بربند قرار، زما د معلوماتو سره ډېر مستند مسایل هلته مطرح کړي دي او مطرح کوي، او جدي د پاکستان څخه دا غوښتنه کوي چې دوی باید په خپل عمل کرد کې تغییر ته لاره خلاصه کړي. اما دا غوښتنې مخکې حکومتونه هم کړي دي، قهرمان صاحب، نتیجه نه ورکړي. او تاسو د حکومت موقف دغه څه باعث شو چې افغان حکومت داسې یو موقف دوی خپل کړي؟ دا د همغه بهرني بریالي سیاست نتیجه ده چې تاسو اشاره درلوده؟ یو متل دی وایي به تنګ آمد به جنګ آمد. یو خو د دې ټولنې د ټولو ذهن پر دې جوړ شو، هر هغه شا چې پرون د پاکستان د ځان دوهم کورم بالی، آیا د هغو حتی د هغو په ذهنتونو کې هم دا تغییر راغلی چې ټول فساد خو به خود نور خلک هم پکښې شاملي، ولې اصلا لوبغاړی یا د فسادونو تنظیمونکی پاکستان دی؟ دا په خپله د دې باعث وګرځېدی چې حکومت هم باید د خپلو خلکو دغه نظر د خپل ځان سره په نظر کې وساتي او دا دریز باید کلک کړي. کنی په اوایلو کې رښتیا هم ډاکټر صاحب اشرف غني هڅه وکړل چې پاکستان ته نږدې شي، که دی وتوانېږي د پاکستان باور ترلاسه کړي، حتی دلته په کور کې دننه د یو تعداد سیاسیونو د ډېر سخت نقد لاندې راغلی، حتی تورونه ورباندې ولګېدل چې وطن یې خرڅ کړي، په دوه ډالرو یې خرڅ کړي، نه پوهېږم په دې داد یې خرڅ کړي.
ولی کله چې پاکستان خپل په دمخي سیاست کې تغییر تلار خلاص نه کړل بل لار نو ورته پات ډاکټر صاحب اشرف غنی ته چې دی باید هغه لار خپل کې غیر داسې چې باید کلک دریز ونشي دا یو څه نور هم پروري زاپاسو هغه هم ډیر لوڅ او بربند د پاکستان مسائل ته ګوته ونیول دا اوس پیلان زه د پرون ورځې حوالتی ته درکم د کوټې او د ګیر جنگلو بعضی خوځښتونه اوس هلته اساسي سړی په ګیر جنگل کې پوجان د درې ورځې کېږي راغلي دي د ګیر جنگل کمپ چې رښتیا هم د جنگ یو لوی طرف د تمویل تقریبا مرکز غوندې ځای دی هغه ډېر جدي تر مراقبت لاندې ده هر څه دخول او د خروج لارې تر جدي مراقبت لاندې ونیول یعنی هڅه یې دغه طالبانو غلطه تر فشار دلته دوه خبرې دي دلته دوه خبرې دي تر اوسه پورې پاکستان عملاً دغه څه چې سړی احساس کوي چې د پاکستان په پاکستان کې د طالبانو پر مشرتابه دي دوی کم فشار راوړي داسې څه نشته ولې دوهمه کټګوري طالبان دا اوس هم په پاکستان کې کېدای شي هغه په لوبو ناخبره وي هغوی په منځ کې جروباسونه چې کېږي تشویش لري یعنی خپل راتلونکي برخلیک نه ورته معلومېږي مخکې دوی سره ویشلي وو هماغه قصه بیا نه ده خیر منصب چې دوی غواړي هغه کسان چې دوی ته زیان رسوي څیړلې په کار دي زه تی ته دومره یو څه ویلی سم دا ملت هم په رڼا کې اچولی سم چې تر دغه اوس لازی پورې چې زه ورته خبرې سره کوم پاکستان د خپل پروني موقف کې چې ستا په کور کې غمیزې ته دوام ورکول دي کم تغییر ما نه دی احساس کړی یعنی دغه دوې شپې مخکې هم درې موټره مکمل د پوتاشیمو راورسېدل د زموږ علمن کې د شورکی او کاریا ده تر شورکی پوری دا وړ مشپره ورسېدل ولی خوشبختانه زموږ امنیتي نهادونو برای ماشام هغوی هدف واکې کړل او دولس ټنه مواد تقریبا په دې موټرو کې بار وه حتی په دې اواخرو کې یو تعداد داسې ریموټ کنترولونه و داسې شیان نوي راورسېدل چې هغوی باندې د شام نوم ایښی دی چې دا د داعش خلکو په دغه کې استعمالول په عراق کې او په سوریه کې و هلته او دا تقریبا د 2 کیلومتر څخه کېدای شي مواد ته امپلاک ورکي دلته دا کراین او علایم څو ډول دي ولی زموږ به فشار دی حکومت ته به مو مشوره دی چې دریز باید کلک ونیسي او نړیوالې ټولنې ته خصوصا امریکایانو ته به مو هم دا پیشنهاد وایست مشوره وایست دی چې موږ د خبرو په تر کچه پورې کیدای شي افغان اولس باور پر تاسې ونه کړي موږ هلته عملا دې ته ضرورت لرو چې پر پاکستان فشار راولو او پاکستان زه څارم درسره که بل څوک څاري که نه څاري زه تاسې ته اطمینان د دغه تلویزیونه درکوم چې د پاکستان عمل او د ایران عمل څلیرویشت ساعته زما تر کنترول لاندې دي یعنی زه په ټولو ځایونو کې دوستان سته چې هغوی په افغانستان خوا بدیږي او هغوی د دې عمل کار څاري موږ په جریان کې اچي زه ملت هم په جریان کې اچوم ولې تر اوسه پورې دغه ګړۍ چې زه ستا سره غږېږم د پاکستان په عمل کارت کې چې د جګړې د بستیا دپاره د دی نیت ولري تر دغه اوس دکې پورې داسې څه نشته چې اوس دوی ته قناعت ورکړي نو انتظار به وباسو حالات ته چې کورمدان سلامت شین شربر تاسو ته راګرځم مصداق صاحب تاسو فکر کوئ د پاکستاني پلاوي راتګ افغانستان ته او د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت څرګندونې چې په کابل کې دوی وایي د پاکستاني مقامات سره د شنبې ورځې مذاکراتو په اړه باندې تېر ورځ دوی مطبوعاتي ناسته درلوده وی ویل چې تر اوسه پورې په یو شمېر داسې مواردو باندې چې هغه ډېر مهم دي دوی سره موافقې ته نه دي رسېدلي اما د دغه موضوعاتو په اړه باندې دوی چې دا ځینې محرم دي او غواړي چې په راتلونکي ښه نتیجه ورکړي د دې په خاطر باندې غواړي د خلکو څخه یې تر اوسه پورې پټ وساتي بسم الله الرحمن الرحیم سلام تاسو ته سادات صاحب د میز ډیر محترم او ګډونوالو ته په ریښتیا سره هم چې اول خو هغه پلاوی چې مونږ هلته ولیږلو هغه لوړ رتبه پلاوی و او هغه په مقابل کې داسې لوړ رتبه پلاوی د پاکستان رانغلو مونږ ما په خپله توقع لرله چې د ایسای مشر راشي باجوه راشي او یو دوه درې اما دوی ویلي چې د دغه پلاوي راتګ د هغه پلاوی چې د افغانستان څخه تلله او پاکستان ته چې د ملي امنیت رئیس او د کورنیو چارو وزیر و په هغه کې دوی د هغې سره دغه دوی راتګ کوم ارتباط نه لري خو که ارتباط نه لرلی نو د هغه ارتباط په موضوع خو راغلل دلته خبرې وکړې څنګه ارتباط نه لري ما لري
خو په هر حال دوی دلته راغلل او خبري ورسره وشوې او اوس د افغانستان توقع دا ده چې دوی دوه میاشتې وخت غوښتلی ده چې په دې باندې به خبري وکړي او په ځواب سره به بیرته راشي. که څه هم وزارت خارجه د پاکستان ویلي دي چې موږ وعده نه ده ورکړې، بله، او دوی هم داسې موثقه وعده نه ده ورکړې، فقط ویلي دي چې موږ خبرې وکړو دوه میاشتې وروسته به بیا سره کینو او وبه ګورو چې څنګه موږ کولی شو همکاري وکړو. نو ګوره د دوه میاشتې به دوی په کومو موضوعاتو باندې تیروي او د هغې په اړه بیا افغان حکومت ته دوی معلومات دغه لیست چې افغانانو ورکړی ده، موږ هیئت چې ورکړی ده، دغه لیست باندې باید دوی موږ ته معلومات راکړي او باید دغه نفر افغانستان ته وسپاري. اوس نوی ورکړل شوی دی؟ تر اوسه هیڅ نه ده ورکړل شوی، د توقع نه ده ورکړل شوی چې موږ به په دې باندې غور وکړو. یعنې ټولو دنیا ته معلومه ده چې کویټې شورا چیرته ده، پېښور شورا چیرته ده، او دا نور ځایونو کې چې طالبان یو ځای کېږي، دا د دې یعنی بحث ته ضرورت نه لري، دا وخت ته ضرورت نه لري، هغوی ټول پیژني. خو موږ توقع لرو چې که پاکستان واقعا غواړي چې د امریکې او د دنیا د فشار نه ځان وژغوري او نور هم ځان رسوانه کړي، اوس یې موقع ده چې باید په رښتیا سره افغانستان سره د همکارۍ د مخې نه پر مخ لاړ شي او صداقت وښيي، ځکه بې له هغه نه بل شدي د پاکستان چې په موږ باندې تجاوز کوي موږ تر هغه کېږو زیانمن کېږو. افغانستان په هیچ چا باندې هم تجاوز نه ده کړی، په هیڅ ملک هم نه ده تجاوز کړی. نو موږ باید که دا ځل دوی دغه خبره یعنې دغه خلک یې موږ ته په لاس رانه کړل او قوي وعده یې ونه کړه چې دغسې حملې به بیا د پاکستان نه کېږي، موږ باید دغه لیست ملل متحد ته وړاندې کړو. اما تر اوسه پورې پاکستان نه ده منلی چې دغه برید دوی په پاکستان کې دا پلان شوی وي او دلته دې راستول شوی وي. کله چې دوی په دې باندې قناعت ونه کړي، بیا څه ډول ممکنه ده چې موږ تاسو د هغوی څخه په دې برخه کې د همکارۍ تمه او توقع ولرو؟ لکه چې قهرمان صاحب وویل، ګوره د پوتاشیم بمونه راځي او دا په دغه هوټل کې هم استعمال شوي وو، هغه لوګی کانتیننتال هوټل کې هغه لوګی چې وشو، هغه خلک چې سره ډېر په عذاب کړي وو همدغه لوګي کړي وو، او همدغه پوتاشیم بمونه روسانو استعمالول. مثلا په زازیو کې په پکتیا کې د منډیر ځنګل همدې بمونه وسولو، درې میاشتې شپې ورځې هغه ځنګل سولو. نو دا شی اوس دوی ته په لاس ورغلی ده، طالبانو ته په لاس ورغلی ده، او د دې نه به استفاده وکړي او دا د پاکستان نه راځي او بل ځای نه راځي، دوی دغه انکار نه شي کولی. دا ټول شیان دي چې باید موږ که دوی ونه مني، که همکاري ونه کړي، باید ملل متحد باندې غږ وکړو، باید ناتو باندې غږ وکړو تر څو هغوی پاکستان باندې نور فشارونه راوړي، تعزیرات وضع کړي. پاکستانیانو مهم خلکو د اردو او د ایسای خلکو پیسې په خارجي بانکونو کې چې دی هغه کنګل شي، داسې فشارونه د لارې نه پاکستان بیا معاذري کور مدان مستخ صاحب سلامت شه، انشاءالله بیرته سره ګرځم. اوریا صاحب، تاسو فکر کوئ تر کومه ځای پورې تاسو خوشبینه یاستئ دغه تګ را تګ او دغه سفر؟ نو ته په تېرو کې ډېر زیات سفرونه ترسره شوي دي، په همدغه شته ولسمشر باندې نیوکې دغه وي چې هغلته د پاکستان د یو جنرال دفتر ته دی ورغلو، هغه د ډیپلوماتیکو اصولو خلاف، اما د دوی غوښتنه دغه وه چې د پاکستان څخه سوله او ثبات وغواړي او پاکستان نور ترهګرې ډلې څخه ملاتړ ترسره نه کړي. په اوس کې کله چې د اعتماد دپاره کوم کار نه وي ترسره شوی، څه ډول ممکنه ده چې موږ تاسو د خوشبینه اوسیو؟ په دې کې هېڅ شک نشته ده چې په افغانستان کې جنګ او جګړه د اسلام آباد لوري مدیریت کیږي، رهبری کیږي او تمویلیږي. زه لږ متاسف غوندې یم چې حکومت وړي لیست د ایسای مشرانو په میز باندې ږدي چې دا د تا کسان دي او دلته تخریب کوي. هغه کسان هغه څوک دي چې په خپله ایسای روزلي دي، تمویل کړي دي او استعمالوي. او دغه لیست چې دلته افغان اطلاعاتو لاسته راوړی ده، په ډېر دا خو ضد استخباراتي فعالیتونو په نتیجه کې لاسته راغلی او په دې باندې به ډېر مادي او معنوي مصارف سوي وي. هغه وزي د ایسای په میز باندې ایښودل کیږي او ایسای له دې حالت نه استفاده کوي. هغه لارې چې دغه اطلاعات نه تللي دي، هغه چا چې دا اطلاعات افشا کړي دي او دا معلومات دلته افغان حکومت ته ورکړي دي، طبیعتا هغه پیدا کوي او هغه څه کاملا له مابین څخه وړي. یعنې دا یو نوه مرسته ده له ایسای سره. په اوسنی شرایط آگاهانه ډول که په غیر آگاهانه ډول، آگاهانه که غیر آگاهانه، نتیجه د دواړو یو شی ده. زما په اند باندې هر نوع اطلاعات ایسای ته ورکول
دا زمونږ له ملي ګټو سره سمون نه لري. موږ همیشه د اسناد او شواهد غوښتنه کړې او افغان حکومت وایي چې کار اسناد او شواهد دې پر میز باندې کړي. لاندې وخت ورسره دا پوښتنه زموږ تاسو نه واخلم درنه کولنده وقفه لرو. مهرباني وخت چې موږ پیګو چې د جنگ مدیریت له ایسای سره ده نو بیا موږ څه ضرورت لرو چې ایسات بیرته د دوی د عملونو معلومات ورکو چې هغه بیا خپل عملونه لاخه کنټرولوي لاخه مضبوطوي. اما څه کولای شو په دغه ډول شرایطو کې؟ په اوسنیو شرایطو کې قطعا ممکن نه ده چې پاکستان دې د افغانستان پاکله خپل پالیسي ته تغییر ورکړي او په ټول ځواک سره به ایسای د افغانستان په وړاندې جګړې ته ادامه ورکړي. او لاملونه معلوم دي، یو د کابل حکومت باندې د اسلام آباد حکومت خپل لاس برګنی یعنی لاس لوړ غنی او ورته وای چې عملا د تا 50% جغرافیا زما په واک ده او د بی بی سی په خبره باندې چې او بیا 54% طالبان غوړي هغه سر تر رسول سي، یعنی او بیا 54% چې پاکستان څو غوړي په افغاني ټولنه کې سر تر رسول سي. دویم د پاکستان پالیسی له هغه ورځ چې پاکستان پیدا شوی تر اوسه پورې د هندوستان د ستراتیژیک عمق پر بنسټ باندې په افغانستان کې تنظیمیږي، تر هغه چې د هندوستان په ستراتیژیک عمق باندې عمق په افغانستان د افغانستان کې تغیرات رانسی د پاکستان په ستراتیژیک عمق په افغانستان کې تغیرات نرازي. په اوسنی شرایطو کې چې ګوري د هندوستان موقف هم په نظامي ډګر کې هم په اقتصادي ډګر کې هم په فرهنګي ډګر کې هم په سیاسي ډګر کې په افغانستان کې د ستراتیژیک عمق ډیر مضبوط ده او وخت چې دا مضبوط ده په مقابل کې د پاکستان ستراتیژیک عمق دا ده چې جګړې ته ادامه ورکړي او پاکستان اوس باید دوه ستراتیژي تعقیبوي، یا دا چې کاملا بریالیتوب ته په افغانستان کې رسیږي او یا باید کاملا مات شي. دا دولاري دي او د تذکراندوی کې دا وضعیت د تذکراندوی کې تر کومه د پاکستان وروسته سلګي معلومي د تارس کومه بل راځو د امریکا په شاورونو ته چې ترامپ له څو مودې نه را پدی خو باندې وارد کړي، دا هم نسی کولای چې په عمل کې البته د پاکستان پالیسی ته تغییر ورکړي. سره له دې چې د پالیسی ته تغییر نسی ورکول په افغانستان کې جنگ او جګړې پاکستان دې تاسو چې نور هم زیات کړي او پاکستان نوی متحدین ځانته پیدا کړی دی، چین دا، روسیا دا، د منځنی اسیا هیوادونه دی، ایران دا، تقریبا له غوسره اوس یو بلاک جوړ کړی دا او د امریکا فشارونو ته په دې سادهګۍ باندې نه تسلیمیږي. او د امریکا فشارونه موږ په ایران باندې ولیدل، موږ په کوریا باندې ولیدل، کنه ډیر زیات موثر نه دی او دا ډیر وخت په کار لري تر څو د پاکستان په عمل کې تغیرات راوړي. دوی ویل چې حتی دوی بغل ته پوځي غوښنه څه هم د استفاده کوي که چې ضرورت شي او پاکستان د دغه خپل سیاست څخه اساسي ده. امریکا پوځي غوښنه په شرایطو کې استعمال کی، بمبارد کی، راکټونه ولي د پاکستان کړنو ته په افغانستان کې تغیر ناراضي، بلکې لا به نور پاکستان، روسیه، چین او نور ته نږدې شي. فقط دوه لارې دي، یا باید پاکستان ستراتیژي په افغانستان کې پلی سي او یا باید پاکستان د ستراتیژي کماته ورکړل سي. افغان حکومت باید عذر زاریو نه نواتو نه باید تیر سي، په ډیر صراحت سره خپل ستراتیژیک عمق په پاکستان کې تعریف کړي چې هغه ستا ده او د خپل ستراتیژیک عمق د پلی کولو لپاره الته باید کار وکړي، یعنی د پاکستان عمل ته بل مثال جواب باید ورکړي. او امریکا کچیرته واقعا له افغان حکومت سره مرسته کوي نو د افغان حکومت ستراتیژیک عمق چالته د ډیورن لکر کې نغې خو تعریفې لغې نه د بشپړ ملاتړ وکوي او جګړې ته په جګړې جواب ورکړي، ستراتیژیک عمق ته په ستراتیژیک عمق جواب ورکړي تر څو یو طرف مات شي. او بل لار دا ده چې ملګری ملتونه، نړیوال ټولنه یو نړیوال کانفرنس جوړ کړي د افغانستان د ستونزې د حل لپاره او په دغه نړیوال کانفرنس کې بیا شونې ده چې یو څه ناڅه د مشکل حل شي. ډیر زیات مننه کوم، سلامت شئ، ان شاء الله بیرته سره ګرځم. ویا صاحب، ډاکټر صاحب، تاسو فکر کوئ تر کومه ځا پورې دغه پلاو او تاګ راته کې د لشي دلته په وضعیت باندې مثبت تاثیر وکړي او تیر ته په کتو سره اکثرات خلک اوس بیخي صح به باور دي د پاکستان پر وعده او ژمنو باندې او زید نقیز راپور نم کله چې د پاکستان بهرنی چارو وزارت سرګندونه ګوري او دلته د موږ او تاسو د هغه مشران چې د پاکستان ته د سرګندونه ګوري په دې کې هم ډیر
زیات تفاوت لیدل کیږي. څومره سره خوشبینه کیدلای شي د راتون کې د پاره تر څو پاکستان نور غلط سیاست دلته پلی نه کړي؟ مننه ټول نوال تاسو د میز ګډونوالو درنو لیدونکو سلامونه وړاندې کوم. اصلا دا ستې چې د افغانستان حکومت په فعلي شرایطو کې ورسته یو حوادثو دې ته مجبور کړ چې ځینې تحرکات ځینې حرکتونه اجرا کړي. هغه په دې معنا باندې چې یو څه حده پورې که هر څوک په دې حکومت کې اوسېدلی دا کوشش پې کاوه دې په خاطر باندې چې د عوامو د افغانستان د خلکو مګر دا د احساساتو کنټرول باید همیشه په دې معنا باندې ونه اوسېږي چې داسې غیر ډیپلوماتیک حرکتونه وسی چې هغه بیا د افغانستان د حکومت د افغانستان د خلکو په موقف باندې یو منفي اثر کوي. مودې دغه بریدون نه نه دغه درې کال د شته حکومت موقف د پاکستان په وړاندې دغه څه دي چې موږ اوسې موږ تاسو ګورو او پاکستان تر اصلي چیرې ویل کېږي چې شته حکومت په دې وټوند چې اصلي چیرې نړیوال ته وکړي او د دې بایښ چې امریکا دی په پاکستان خپل فشارونه زیات کړي چې په تیرو کې هیڅ کله امریکا دا کار نه کول. په هر صورت پاکستان باندې فشارونه د نړیوال لخوا نه زیات شوي دي په دې کې شک نشته او د افغانستان د حکومت رول به هم پکې وي. خو ازو کوم کوم یو زیات بارز دی رول دی دوی دغه ډیر زیات چانس افغان حکومت ورکړي د افغان حکومت دغه وټوان د دغه دولت بهرنی سیاست پدې کې زه غواړم چې یو ځل ما خبرې تر اخره پورې ووري د مسایل په خپل پورې واضح کیږي. زه اصلا د پاکستان په هغه صداقت باندې هیڅ باور نه لرم او د افغانستان حکومت هم باید د پاکستان په صداقت باندې باور نه لري. عوام فریبی او خود فریبی دا باید افغانستان حکومتونه کې راځو څو مسلو ته لکه مخکې مزداق سبي مسلې ته اشاره وکړه چې دا ځل د افغانستان حکومت اول خو په دغه سطح باندې پلاوي ضرور نه د افغانستان چې پاکستان ته تللی وي باید د پاکستان سفیر په کابل کې راغوښتل شوی وي او دغه اسناد کا ضرور وي. اول خو زه د وریا صاحب خبرې تاییدوم چې دا د افغانستان محرم اسناد مدعي ته ورکول دا پکار نه هو کبه چرته ضرور وي باید د پاکستان سفیر احضار شوی او غره غختل شوی دا ورته سپارل شوی. اما دا پیک ولا پیک نه و ډاکټر صاحب مرجی چې مشر وویل چې د سپتمبر دی ولسه می پیک په شان باندې و دوی مجبور شول چې خپل مقابل کې در سره څه وشو په مقابل کې در سره څه وکړه د خارجه وزارت یو موینه را لېګي او په دې ټیټوت با پلاوی سره او هغه هم بیا وایي چې اصلا موږ د دې موضوع د تعقیب په خاطر باندې خو بیا د سفیر تاغ اصلا سپارل یا غلطه د سای دفتر ته دغه مشرانو تاسو اصلا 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 خو باید یو دریم یو ناظر دلته موجود وسیدره کاغه د امریکای متحده ایالاتو کاغه ملګری ملتونه وای یو ناظر به په منځ کې موجود وسیدلای تر څو پوري چې یعنی دا یو درې جانبه ناسته کې کېدلای سو چې دا داس نه وړاندې کې ناظر پلاوی راغله و د ملګری ملتونو امنیت شورا پلاوی پاکستان ته راغله افغانستان ته راغله دوی وضعیت نږدې و او وروسته به دوی هم د څه چې افغان حکومت خپل دماغ په اړه باندې دوی یو ځل بیا د افغان حکومت له موقف څخه ملاتړ وکړ. نه د افغانستان د حکومت د موقف نه ملاتړ شوی دی مګر زه د دغه پلاوی په تبادله باندې خبرې لرم چې دغه پلاوی اوس فرض کړه مخکې مزاق صاحب دې ته اشاره وکړه چې دوه میاشتې دوی وخت وغوښته د دوی په هغه بے باورۍ باندې زه په باور نه لرم مګر په داخل د حکومت کې زمونږه همسوي همغږي موجوده نه ده. تیر ورځ دوه درې ورځې مخکې د فکر کوم دوه ورځې مخکې د اجرایي ریاست د ویان یا د سخنګو ماوین هغه ویلې چې په یو هفته کې به نتایج وګورو مګر نن اورو چې دوه میاشتې وخت وختل شوی دی خو که دوه کال وخت هم د پاکستان حکومت ته ورکړی شي زه فکر کوم چې پاکستان به په دې سره کې یوازې وخت پوشي وکړي او هغه اسندونه چې د افغانستان حکومت ورته سپارل دي یا په اصطلاح ورته سپارل کیږي یو خو ته پاکستان غواړي چې د ځان لپاره وخت کمای کی او وخت واخلي دویم دا چې زمونږ هغه اسندونه یا زمونږ د کمیسونونو چې په افغانستان کې د مختلفو مواردو لپاره ټاکل کیږي په دې ورځ کې هاته موږ ورته چې پاکستان یو پیشنهاد کړي چې د افغانستان سره مشترک یو کمیسون د دغه امنیتی مسایلو د تعقیب په خاطر باندې ولري د هغه کمیسونونو چې افغانستان خلک ترې نه ډیر بده خاطره لري په داخل کې مدرلودل اوس موږ غواړو چې د خارجيانو سره خصوصا د پاکستان سره چې په فعلی شرایطو کې د افغانستان درجه یک دشمن دی البته د پاکستان حکومت نو په دې حالاتو کې موږ غواړو چې دغه سره مشترک کمیسونونه جوړ کړو که زموږ داخلي کمیسونونو کوم نتیجه ورکړي تر اوسه پر د افغانستان خلکو مرزایت نه لري نتیجه
نتیجنی ورکړي په داخل کې په دلته پښتونځو مشکلات او داخلي سیاست باندې هم ډېر زیات نیو کې تر سره کیږي هغه څه چې خلک ورته خوشبینه دي هغه د شته حکومت بهرنۍ سیاست او د پاکستان په وړاندې کوم پالیسی چې مختوري دوی دغه پالیسی اغیزمنه بولی ما هیڅ کله د قهرمان صاحب لیدلور مخکې چې موږ سره بحثونه کې دوی بحث کول هیڅ کله د پاکستان په اړه باندې دوی همیشه شک څه چې دوی باید باور نکړي چې پاکستان صادق اوسيږي اما نن وایي چې ځنې بدلونونه د دې کاراندوی دي چې پاکستان نور مجبوریږي چې باید دلته سم سیاست مختوي ها زه د افغانستان دی عوام باشنده په صفت باندې کوم تغییر راغلی دی په دغه نږدې وختونو کې زه خوشبینه یم ورته مګر زه غواړم چې عمل نیو څو ګورم افغانستان په خلکو باندې کوم سہولت راغلی ته زړه کوم ډاکټر خپل خبرې په بشپړ کړی درنو کولنده وقفه لرو بیا هم خره راس مې روانې نو مونږه د افغانستان خلک چې دي دو نور منتظر هم نشي پاتې کېدلی او یوازې په وادو باندې کاغه داخلي ووسیږي که خارجي ووسیږي په هغه باندې اکتفا هم نشي کولای آیا مونږ د افغانستان د حکومت د غوښتنه کو د تیرې ورځې خبرې ته که مونږ تاسو راسو د سولې د شورا رئیس پرون وایي چې د وروستي حوادث مونږ سولې ته نږدې کوي آیا د افغانستان د خلکو وجل افغانستان سولې ته نږدې کوي آیا دغه سه حوادث دوی نور منتظر دي ترسو دغه سه حوادث نور پیښ شي په افغانستان کې قرباني د افغانستان خلک ورکی بیا غو نورسته په پاکستان د خارجانو د خانه ټاکول کیږي یعنی د بلخاته کومو تاسو په دې ورځو کې او کله چې د امریکای متحده ایالاتو اعلان وکړي چې موږ د پاکستان د طالبانو سره خبرې نه کوو د ورستوي حوادثو د افغانستان نورسته د افغانستان حکومت بدون لدرنګ نه دوی هم اعلان وکړي چې مونږ هم د طالبانو سره خبرې نکوو ورن زمونږ جمهور رئیس بیا د صلح په شورا کې ناست د صلح خبرې کوي د صلح ستراتیژي هم درې نیم کلنه ستراتیژي جوړه شوې ده نو په هغه کې بیا د دوی هلته مشخص کړه طالبان چې صلح غواړي هغه طالبان چې د افغانستان خلک وژني هیڅ کله دوی ولې چې د صلح دروازې به دغه پوره نه خلاص نه وسی طالب د افغانستان خلکو ته طالب فرق نه لري طالب طالب دی په هغه کې موږ دوه قسمه طالب هیڅ کلم نه لرو نم لرلای دی کچیر ته دغه اعلان چې کله یو واقع په افغانستان کې کیږي که طالب دا سرځلی منلی وي چې زه هغه طالب يم چې په افغانستان کې صلح نه غواړم د افغانستان د صلح مذاکرات خو اکثره وخت داسې کیږي لکه تیر ورځو کې د ترکیه مذاکرات د ترکیه مذاکرات یو حزب په افغانستان کې جګ شوی نیم خلک چې په پاکستان کې اوسېږي هغه دغه حزب چې په افغانستان کې اوسېږي د هغه حزب آزاد للی او هغه حزب آزاد نور دعوت کړي په ترکیه کې سره کینی کوم موضوع ته اشاره وکړ ډاکټر صاحب مخکې خرمان صاحب هم د سیاسونو موضوع ته اشاره وکړه چې د سیاسونو فشار او په ډول مهم موضوعات کې د سیاسونو همکاري له حکومت سره اما په افغانستان کې دغه ستر کومه د پوره موضوع برعکس ګورو دلته همیشه سیاسونو د پر ځای چې کوشش د دې وکړي چې د حکومت سره په ډول مهم ملي موضوعات تر شا ودرېږي د حکومت په وړاندې درېږي او دوی همیشه نقدي یا چلنجوي زه دمدا سیاسونو یو مثال یو جمله غواړم چې تاسو ته وایم چې په دې نږدې ورځو کې په مطبوعاتو کې نشر شوې ده زمونږ د سیاسیونو نه چې ځان ډېر ټاپ سیاسیونو کې هم راولي هغه دا اعلان کوي چې زه فکر نه کوم چې دا کار دی د روسي پیخه د جمهوریت د شبخانه د مخه دا د طالبانو کړی وي آیا سیاسیونو زمونږ په دا قسم سیاسیونو یو مملکت به ولري چې هغه د طالب نه کله د طالب نه دفاع کوي کله د پاکستان نه دفاع کوي او د افغانستان حکومت به هغه ته ډېر لوړ پروتوکول ورکړي زما د ټاکس پیسې زما د مالی پیسې ستا د ټاکس او د مالی پیسې دا د مصارف لپاره دا پښتنه باید د افغانستان د بي ثبات سیاسي ونه وشي چې هغه سیاسي ثبات نه لري او د خپل ګټو په خاطر باندې یو سیاسي حزب غړیتوب تاسو هم لري که حزب نه دی یو سیاسي جریان دی تر کومه ځا پورې دی دوی دغه ډول لوري د څه کاروندوی کوي دا تر کومه ځا پورې خپل په لوی لاس باندې د دښمن د لیکو قوی کوي زه هیڅ کلم دی یو سیاسي حزب غړی نه یم او په افغانستان کې تر اوسه پورې داسې یو سیاسي حزب هم زما ته دا سیاسي جریان خدای په هر صورت سیاسي جریان دی زمونږ وظیفه زمونږ کارکردګي یوازې د افغانستان سیاسيون یو پلیټ فارم ته هغه سره د افغانستان د شرایطو د وضعیت د بهبود په خاطر باندې کدا سره راټول کړی شو په دې کې نه دا خبره شته چې دا د کوم نظر خلک دي او یا د کوم فکر خلک دي د کوم سیاسي حزب خلک دي خلک چې د افغانستان د آینده ته خوشبينه وسیږي
خلک چې په افغانستان باندې زړه خوږیږي مونږ غواړو تر څو هغه یو پلیټ فارم ته سره راټول شي او بل اخر یو مشترک دریز ولري هغه نقد هم وی همیشه بس مونږ نقد دی په خاطر باندې د اصلاحاتو په خاطر باندې وقته یې باندې ډیر زیات مننه کوم کوم ودان قهرمان صاحب تر کومه ځپوري پاکستان باندې اعتماد او باور موضوع ته مخ کې اشاره وشوله او کله چې سړی د دې وختون کوي چې هغه ته د مثبت اصلاحات رامنځته شي او دوی د همکاري وکړي خو د اعتماد سازي د پرابل باید یو کار تر سره شي او دومره غټ به اعتمادي فضا چې دلته د پاکستان او د افغانستان ترمنځ شتون لري فکر نکړم چې بازار کې شته دا د ګول د بی اعتمادي کچه زموږ او د پاکستان ترمنځ خورا زیات بله کټ ان یعنی په انساني لحاظ باندې سړی فکر کوي ډیر به مشکلې چې موږ دغه کچه ا دې اکل حالت تم راورس خو په هر صورت پاکستان باید تر مختلفو فشارونو لاندې وساتل شي نه تنه یوازې پاکستان عیني د ریس چې د پاکستان په متعلق نیول سوی دی جدا غوښتنه لرم چې د ایران په متعلق هم نیول شي د دې په څنګ کې د خلیج د یوادونو یو تعداد هغه مالی امکانات چې هم د مخالفینو په اختیار کې ورکول کیږي هلته هم باید د ریسک لاک ونیول شي او دا د ریز نه تنه یوازې زموږ د حکومت ته لاري بلکې زموږ ټول سیاسيون په کور کې د نننه ټول ملت تقریبا وسم د لوی برخي اکثریت تو زین پر دغه خبره جوړم دی او سره په څنګ کې کناډایوال زموږ سره پرشتنی ډول باندې د جګړې د ختم تعهد لري هر څه بربند دی لوچ دی اما دا نه لیواله دا کنه موږ تاسو ته کوم ځای پور ورکول شي خراب انسب دا جګړه ته نو د پایټ کې کیدی وجل کې ګوب کې موږ کور دی موږ کې ورانېږي ورانېوال نو موږ وښ وچ دیوال ته ولار دی بل لار نه لري چې قبول نه کی ول اختر پټ میړ نه دی د هر ورځ قصابی د هر ورځ قتل او قتال د ګونګ ادرسونه په نامه د طالب په نامه د داعش په نامه د دې نو د افغان ملت لپاره د ګونګ ادرسونه تر سوال لاندې اما دروازه غلطه ټکو مخ اشاره وشو ولا ریاس ایبوی چې دا ډول اسناد د دې په ځای جدي نړیوال محکمو ته یاد بین ملګر ملتونو دا بم کی دا بم کو دا بم کو چې په نړیوال ټولنه کې مطرح کو دا بم کو په اصطلاح باندې کښ کې اوس موږ په سیاسی ډیپلوماټیک د سګادر لودای بالکل دا پکار و چې زموږ وزیر خارجه ته په شورا امنیت کې څلور ساعته ناست وای او ټول سفیران د ځان سره څولې وای افغانان چې په بیرون کې ژوند کوي هغه هم د ځان سره مژغې کړی وای په هر ملک په اروپا کې په نورو ملکونو کې پر پارلمانونو کار کړی وای الته پر وکیلانو کار کوي اما ولې دا کار د موټاس بهرنی چارو وزارت نشکوله هغه وای چې واکن حصار دی دلته ولسمشر ټول واک په خپل لاس کې اخیستی دی او هغه ته د زمينه نه برابر کیږي چې د ته دی ګلاس مشر ویلی چې ستاسو زپادر مزار او در کابل پورې ده بلادي واخلم دلته بدبختی پدې کې ده چې دلته موږ شخصي مسایل ته ډیره ترجیح ورکو نظر تر لوی ګټو تر عمومي ګټو اوس خو موږ د یو سخت ضربې لاندې یو موږ بل چاره نه لرو او بل دلته د پاکستان سره د مسایل داسې مسایل نه دي متراسوي داسې مسایل نه دي متراسوي چې هغه دی په استخباراتي لحاظ باندې پاکستان وټ باندې چې دا غوښتي چې د ځان په نه په مثبته بهره پورته کی صرف د پاکستان د انکار په نتیجه کې چې پاکستان ډیر موارد کې وای چې روز ما سره څوک نسته ته مجبور یې چې ورګوته پرپګوته کوي چې په کوچلاخ کې وړ مروز مثال په ډول باندې اوس ما په خپل شخصا زما دوستان د غزې خدمت سره ارتباط افغانان خو هر ځای کې د خپل خلکو په درد دردمن دي مثال دغه پیښه چې په دغه کې وسول په انټرکانټینټال هوټل د دې د خلکو د اموري چمړس ول پکښی کی د دې منځګوندل ته په کوچلاخ کې نیول سوی ولې دوستانو دا ټول ماته د هغه ځای څخه راکړ چې دغه دی وګوري دا په خپل د دې گواہی ورکی ثبوت ورکی چې پاکستان په تا کې دا کار تر سره سوی دی او دا ثبوت او اسناد او ارث د وره کاری خرابون سم سیاسي احزاب او سیاسي مشران ته هم د سیاسون ته اشاره وشوله په افغانستان کې ولې موږ او تاسو سیاسون عقلا د ملي موضوعات په اړه باندې دوی یو د ریزن نسی کې وګوري د دې په دغه ملي دریز ونیسي هغه د پاکستان هغه موقف لري پر دې موافق وي موږ دا غړی پیلن اصلن سیاسیون لرونه موږ ټول هغه جنگي خلګو چې پرون مو د توپک سره سر و کار نن مو خالیا توپک شې شوی خبرو سره ولې مغزه هغه مغزه دي دا یو
د دوی فعالیتونه چې پر اساس دي کشکی ګوري فعالیتونه خو کوي خو روان دي خو موږ به دې هیله باندې یو موږ به ملت هم دا مشوره ورکو موږ رښتیا هم دلته ضرورت لرو یو قوي سیاسي قوتونه ده چې هغوی په رښتینی ډول باندې هم دریځ ولري دغه اوس خو چې موږ وینو سهار یې وینې ښکنځل کوي مازیګر یې وینې سره خوشحاله وي بل ګړی بیا په اشتلاب او دلته په دې حکومت کې زه خلک وینم پنځه ورځې مخکې یو سړی نارې کړې چې دلته د ده پسې باس خاص را وخت چې سړی په دا معریب کې دا مال مال سره ولسوی دي ته حساب ورکړه یو دم سړی ځان د دیوال دیوال ووایي پهزرا ول هله افغانستان خرڅ شو په اویا میلیونه ډالره خرڅ شو څلوېښت میلیونه یو موټر هم خیستې دي شل بل موټر هم خیستې دي پنځه ورځې بعد که مې کتل هغه سړی د هغه خرڅ شوي چې د ده په خوله باندې چې خرڅ شوی نظام و د هغه سره بېرته کښېناستئ دلته موږ یو مشکل لرو په کور کې دننه ولې ملت مو نه دی په مجموع کې ولس مو زه عجبه په یو شی احساسولی سم ولس مو سخته اوس دقیق پوهېدلی دی او ښه م ورمعلومېږي بد م ورمعلومېږي د هر چا اظهارات ماښام پر میزونو باندې اوري او دوی خپل تحلیل کوي خو په هر صورت باندې موږ ضرورت لرو چې په کور کې دننه هم خپل شخصي اختلافات تر یو حده پورې شاته پرېږدو فشار وارد کړو حکومت جبران مجبور کو نه تنها یوازې په دغه جهت کې چې دی پر پاکستان فشار واچي یا نړیوال فشار واچي دا مشوره به هم ورکړو دلال د وخت وروسته مشوره بیرته تاسو نه واورم خرابان صاحب دلیدونکو لنډه وقفه لرو بیا هم خره خلاص نه ونی دا مشوره به ورکو چې څومره ژر ممکنه ای موږ باید خپل خلک را خوندې کو دا دی ولسم شر وخت نه هم دا یو یو خو موږ ګوري یو لوی لوی اشتباه چې موږ دا موږ تیار خپل انسانان په لاس ور کړی دي او هغه د هغه د مجبوریت ته بهره پورته کی خپل د کور په برابر ما د ډیرو خلکو سره خبرې کړې ما دا چا کار ما سره ک جنگ کو توپاک اخلم امی د زوی د پاره سہولت برابر دی ام زما د پاره چنی کوم په 200 تور می بندی کای سهار می پر ګون تنعموم خرسی پر امریکای می خرسی پر بل می خرسی موږ باید ټوله په ګاډه پر دې کار وکړو و چې ډوړی به وخرو ول پر دې به کار وکړو چې د خپل خلک هم ایران را خوندې کو امی د پاکستان را د سر می خبر اوري دی پښتله باندې چاغل یو چې یو ایرانیانو په عراق او په سوریه کې جنگول و چې چمتو کړی د چې یمن ته مو دا خو موږ په اسلام لومیت موږ په هر قیامت چې کیږي خپل خلک باید را خوندې کو چې درڅو د پردیو په دغه جهاد کې ملا ورماتو کو او نور خپل فشارونه تم دوام ور او د فشار په څنګ یو شی بل مر سره پاکستان عجب اسی پزیره نکتې لري خلکو موږ ته د پاکستان اسی پزیری چې موږ په دغه لار کې خپل د سره د غری ویلې د ډیر کلونه دومره اسی پزیره نکتې تیارې ملت په عام ولس یې ذهن هم دې ته آماده دی چې پر پاکستان باندې د ګزار واری وکړي فقط تاسو یو ژغ پر وکړي یو لاسره پر تیر کړي یو معبد ورسره وکړي بل اوس په خدای حاضر دی هم پښتون حاضر دی هم قومي مهاجر حاضر دی هم سوندی حاضر دی هم په دې پنجابیانو کې ډېر خلک حاضر دي په خپل پاکستان پر ملامتي دې ته پاکستان واقعا د یو ډېر بد برخلیک سره او سپیلر مخامخ دی فقط زموږ کلک دریز خلک را خوندې کول په کور کې د نن زموږ په منځ کې پر دغه یو نقطه توافق چورور فشار ته دوام ورکو دنیا مجبوره کوچ پرشتنی ډول فشار راو کورم ودان سلامت سه او اوس کراش په دې باندې بحث وکړو مصداق صاحب چې افغان حکومت سره ډول کولای شي د کوم فشار نشي نړیوال فشار نه پاکستان باندې راغلي دي دغه څخه دوی سالمه ګټه پورته کړي او د دې راتلونکي کې دې بایسو ګرځيږي چې نور پاکستان دلته ترهګر ډلې ونه پالي واغل ته ځای ځای ګور نکړي ولی همیشه دغه بس چې کیږي داسې زه اورم چې پاکستان د افغانستان نه امریکا ته ډیر مهم ده او د امریکا نه هم ضد و نقیض آوازونه پورته کیږي مثلا ترامپ وایي چې موږ به پاکستان باندې حمله وکړو موږ به پاکستان د فشار لاندې راوړو بیا وزیران راځي جنرالان راځي هغه وایي چې په داخل د پاکستان کې د کومې حملې پلان موږ نه لرو نو موږ دپاره لازمه ده چې موږ یو مشخصه پالیسي خصوصا د دوو ګاونډیو هیوادو په باره کې ولرو چې یو پاکستان ده یو ایران ده دغه یعنې تاسو په داسې مشخصه پالیسي شتون نه لري؟ داسې موږ باید یوه ستراتیژي ملي ستراتیژي موږ باید ولرو ما د څو وره ویلي دي دا ملي ستراتیژي باید د پارلمان نه تېره شي
هغه باید د پټیګه باندې ولیکل شي چې زموږ موقف د دې دوه متخاصمو ملکو په مقابل کې څه شي ده. بیا دغه پالیسی موږ د خپل نږدې ملګرو ته چې هغه امریکا ده، ناتو ده، په دوی باندې دغه ومنو چې دغه د لارې نه موږ کولای شو چې د ستراتیژي لا هم په دې دوه ملکو باندې موثر کړو او زیات قوت سره په دوی باندې تطبیق کړو. په دې کې د لری مودې لپاره زمونږ ګټه پام دی کېده چې مونږ اوس هغه د پخوانی بې طرفۍ سیاست مو پریښودلی ده، اوس فعال سیاست را داخل شوي یو. او د بلې خوا نه د بین المللي زور چې په پاکستان باندې باید وشي، دا زمونږ ډېر سفارتونه ویده دي. دوی څه شی کوي په دې اروپا کې، مثلا غربي اروپا کې، په شمالي امریکا کې، په استرالیا کې، په نورو ملکو کې؟ دوی باید فعال شي په هغو ملکو کې، باید سیاستپوهانو سره، ژورنالیستانو سره او ټولو خلکو سره په تماس کې اوسي. او د افغانستان موضوع دوی ته هره ورځ مدغه سیاسي نمایندګیو ته اکثر هغه کسان استول شوي دي. مخکې به کانکور ځپلي ویل، اوس هغه کسان چې دلته ټاکنو خپلواک کمیسیون ځپلي دي یا د پارلمان ته نه دی توانلی کامیاب شي، ډېری کسان هغه په ځای ته استول شوي دي چې ډېری د سیاسي عذاب بدبختانه غړي هم دي. بالکل بالکل، ځنې متعصب دي، ځنې د ځانونه د یوې خوا بولي، او ډېری د چارواکو د افغانستان یعنی دغه کې اصلاحات باید راشي، باید یو کمیسیون وټاکي. اما دغه اصلاحات باید څوک وکړي؟ حکومت یې باید وکړي. ولې خپل په دې اصلاحات کې پاتې راځي؟ خو ګوره، حکومت دوه برخې وو، او هره برخې خپل خلک ورولېږل، او دغه خلک چې دي نه تجربه د کاري لري، نه تجربه د علمي لري، او داسې ځایو کې ځای په ځای شوي دي چې نه شي کولای چې د افغانستان نه یو متحده مفکوره دنیا ته وړاندې کړي. یعنی یوازې امتیاز اخلي او نور خپل شپې ورځې تېروي. بالکل. اما حکومت د دواړو مشرانو سره یو شوي دي، یو ټیم شوي دي، او دوی په ګډه سره شته حکومت مخ ته وړي. اوس باید دوی سره یو ځای شوي دي. زما نظر دا ده چې دوی باید په دې باندې موافقه وکړي چې یو کمیسیون وټاکي د ټولو نه امتیان واخلي، چې تر څه اندازې پورې دوی په ډیپلوماسۍ باندې پوهیږي، څومره دوی کولای افغانستان ته څومره متحده دي، خپل وظیفې ته څومره مسؤلیت احساسوي. دا خو ډېر اسان کار ده، د دوی امتحان واخلي چې ناکام شول سلامت اوسې. وریا صاحب، ولې حکومت په دې نه توانیږي؟ اقلا په دا بهرنیو نمایندګیو کې چې د افغانستان استازیتوب کوي، هغلته وړ کسان اوسېږي. افغانستان د اصلي وضعیت خلکو ته وښودلی شي او نړیوال اعتماد رامنځته شي. ریالستیک برخورد وکړو، موږ هر وزارت د پاکستان په وړاندې جدا نشو څېړلی. موږ مشمو کې په حکومت باندې باید خبرې وکړو. د حکومت په راس کې جناب ډاکټر صاحب غنی ده، او که یو سفیر یو والی مقرری کړو، ډاکټر صاحب سره دوه ځله مصاحبه کوي. زما هیڅ سفیر په یاد نه ده چې ډاکټر صاحب سره مصاحبه نه کړي او هغه سفیر مقرر شوی وي. هیڅ والی مې په یاد نه ده چې ډاکټر صاحب مصاحبه نه ورسره کړي او هغه والی مقرر شوی. اما دلته د ټیمونو موضوع یا شو چې 50-50 موضوع ده کنه؟ دا خو ائتلافي دولت نه، مصلحتي دولت ده، یو سیاسي توپ قربان سره شاغله ده. دا یو جهت مسله، کورنۍ مسله ده. او که راځو موږ د پاکستان په وړاندې غږیږو، نو د پاکستان په وړاندې ټول باید یو واحد وجود په حیث باندې عمل وکړي. اما نه که وریا صاحب دغه وروسته کوم یو شمېر سیاسي مشرانو خبرې مو واورېدلې، کنه مخکې ښه موضوع ته اشاره وشوه، لکه اشاره درلودله د موږ او تاسو مشران دلته د پاکستان ترهګریز بریدونه پلانوي، اما دلته موږ او تاسو رهبران او مشران دې په ځای چې د خپلو خلکو غم ورسره وسیګري، پاکستان غم ورسره دي، او دوی د کلو څخه دفاع کوي. راځي دغه لنډمهال باید ارزیابي نکړو، راځي لږ اوږدمهال ارزیابي کوو. په افغانستان کې جګړه دا یو اوږدمهال جګړه ده، دا یو ستراتیژیکه جګړه ده، او دلته چې دغه لوبغاړي دي دا لنډمهاله جګړه نه کوي. دوی یو ستراتیژیکه جګړه کوي زموږ په خاوره کې، شپاړس کاله تیر شوي، لا نور هم په مخ کې ده. حکومت باید دلته ستراتیژیک پلانونه ولري، اوږدمهاله پلانونه ولري، او د پاکستان په وړاندې لکه څنګه چې قهرمان صاحب ورته اشاره وکړه، زه هغه په ستراتیژیک عمق یادومه، خپل ستراتیژیک عمق تعریب کړي، او د هغه د پلي کولو لپاره باید ګامونه اوچت کړي. دا خپل د ډاکټر صاحب غنی وظیفه ده. اما ولسمشر غنیم په څومره ستونزو مشکلاتو کې، کورنۍ ستونزو مشکلاتو ته ګوري چې یو والی چیرته ورته پورته کوي، یو قومندان چیرته ورته پورته کوي، یو زورواکه چیرته ورته پورته کوي، پاکستان، ایران، د نورو سره ده. دا وظیفه ده، وظیفه ده، وظیفه طبیعتا ستونزې لري. د لنډې وخت وروسته بیرته راګرځم. ریاست صاحب، دلنډه خو لنډه وقفه لرو. مهرباني
وظیفه طبیعتا ستونزې لري که ستونزې نه وای خو نو بیا به نه وزیر و نه به رئیس جمهور و نه به صدر اعظم هیڅوک به نه و او موږ او تاسو به دلته نو ځکه موږ او تاسو هم په ستونزو باندې غږېږو له دې ټولو ستونزو سره دی باید خپل حکومت واحد کړي خپل سیاسي ځواکونه راټول کړي یو ملي اجماع د ستراتیژیک دشمن په وړاندې باندې جوړ کړي که موږ وچ سیاسي ځواکونه تیتو پراک دي که موږ وچ نه هر وزارت خپلواکی ده نو بیا دا په دې سب ضعف د مدیریت او ناتواني د مدیریت ده چې دا ضعف او ناتواني باید لرې شي او په لنډ ډول د حل لار ته هم که په لنډ ډول سره اشاره وکړي ریاض صاحب دغه وضعیت د پاکستان کله خوږ شي کله تریخ شي اما څه ډول ممکنه ده چې موږ او تاسو د دغه شته جګړې د بهارول لپاره دغه څه شی مطلق دی پاکستان ستراتیژیکي جګړې ته افغانستان کې ادامه ورکوي نور لوبغاړي هم چې دی غوی هم خپل ستراتیژیکي جګړې ته په افغانستان کې ادامه ورکوي هیڅ وخت په پاکستان حاضر نسی چې د موږ له حکومت سره روغه جوړه وکوي او یا صادقانه خبرې اترې وکوي اما بیا هم جګړه د حل لار نه ده نو موږ مجبور یو چې دلته ترامپ ته پیشنهاد وکړو ترامپ د خپلو ستراتیژیکو ګټو پر بنسټ باندې ډیپلوماسي او خبرې ډېر زیات مننه کوم کوم ودان سلامات سي راکسف تاسو په نظر باندې پاکستان یو شنو رسنې او د دې هیواد ملي امنیت کمیټه پرون د افغانستان د حکومت تورونه هم دوی رد کړل او دوی وایي چې دا ناسم درک لمخي افغان حکومت همیشه وایي چې په افغانستان کې کوم چاودنه وشي د پاکستان کې هغه تر پلان شوی دا او دوی په دې باندې خبرګون هم خود لیکل چې دا د ولې د پاکستانیان سره شتون ولري بیا څه ډول پاکستان څخه مو تاسو ته توقع دي همکاري ولرو څه فکر کوم چې په یو څه کې چې ټول افغانان موافق دي هغه د پاکستان په ایسه کې د دریز مسله ده ټولم نه دي موافق یو شمیر خو ګوري کله کله چې یو څه واري خیر هغه ډیر محدود خلک دي راځو دې مسلې ته چې دا یو تکراری موضوع ما مخکې ورته اشاره وکړه حتی د کرزي صاحب د حکومت نه رانیولې تر اوسه پورې دا تکراری دي همیشه د افغانستان حکومت خپل ځان ته فریب ورکړي او د پاکستان په سره د پاکستان یو وسیله د غوینه نواتې کړې دي د غوینه عذر وخته اما نن تر کومه بارکس کو دل کیږي پاکستان نن په بدل دي زمونږ انتظار هم امداو زمونږ د امنیت د عمومي رئیس او د کورنیو چارو د وزیر د تاګ نه په هغه ورځ باندې د افغانانو بیرته توقع تمام ده چې پاکستان هم داسې جواب راکړي ځکه د پاکستان اولنی جواب نه دی په کراتو باندې پاکستان هم داسې جواب مونږ ته راکړي ده او ډیر په ولنډه جمله کې خلاصه کوي زمونږ غاس نه دونه څه شو چې هغه ته موار وړه بل اخر راتوي چې د افغانستان او د تورونه چې د بې بنیاد دي اوس د حل لار څه باید وکړي بلې خو ته ګورو همدغه چې یو سټیپ یو بنځل سرازي الله سرازي مونږ ضایع کړلې همدا کار باید مونږ د بین المللي جامعې سره کړای وای چې هغه مونږ او دوی ته په خپل وخت ورکو راځم ځینو مسایلو ته چې غواړم چې اشاره وکم بلې لاندې ورته اشاره وکړم نن زه خوشاله یم چې ځینی مسایل داسې هم اورم لکه مزداق صاحب چې هم د افغانستان د خلکو د اواز سره هغه څوک چې د بدبختانه د افغانستان حکومت د فکر کوي چې د افغانستان حکومت باندې د اصلاحاتو د لپاره کوم انتقاد کوي هغه به دښمن په سترګو باندې درته ګوري مګر زه نن ګورم چې د افغانستان د حکومت یو سلاکار هم زما سره همصدا دی او هغه هم را سره وایي چې حکومت مشکلات لري پالیسی استراتیجی مشکلات موجود دي د سفیرانو د غیبی تجربه خلکو ټاکنې په داخل د حکومت کې د بی تجربه خلکو ټاکنې د سلیقوي خلکو ټاکنې اصلا زما سره مشکل د غزای کې دا چې زما او ستاسو حکومت بل اخر دا چې حکومت هم دا ستونزې مشکلات هم دا سیاسي حزبونه هم دا اکثره دا جریانونه یادي دوی هغه شخصي وختونه مثلا دا نه ده مدیر چاته ویل کېږي مدیر هغه څوک دی چې د دسداشته امکانات او هغه ناچیزو امکاناتونه اعظمي استفاده وکي زما او ستاسو مدیر چې د افغانستان د دریو قواو پر اساس کې واقع دي او سر کمانډان عالم ځانته وای د ټول افغانستان اختیارات راخستي په یو لاس کې نیولې استفاده هم ترنه نشي کولای چې بیا کله استفاده کوي هغه داسې خلکو نه استفاده کوي داسې یو څوک راوړاندې کوي چې د خپل لکه مخ کې اشاره ورته وشو د خپل انټرویو کړی وي او د خپل د تصدیق کړی وي ان دا د تصدیق دي هغه نه کار دی دلته دا معنی ورکړي چې زما رئیس جمهور نه کار دی چې نه کار خلک راته دی نه او ډیر زیات مننه کوم کور مودان سلامات دي ستاسو ته شفړه خوران کوم سره ګډون وکړو قدرمن کوم تاسو هم زیات مننه کوم تربیه د خدای په امان